يشيت ما حامك شنو دور بيوشان ولا بيهمني شيء ولا هذه كلها توقع يا بدر خير استاذ سيدي سر بدر خير بدر خير دا سري منك كير تدا مال وسر غرام ما شو دا سكوم هو روشو ها زيرو شاسه په وړه دی والي زالمانو په وړه واخی ګل غوطه كورتيره ده No, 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 no. No, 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 queda, queda. Queda. No, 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 no. Toca, ya, por toca, ya, está. Sí, se lo puedo hacer, ya, está.
دا سړی مونږ دې ته د مال وسره غرامه شو دا څه کومه بس بند ہے کما دل جانا ویڈیو نام لے کلا بس ملے دادا تو گاشی هر ورا کار زر زر کوي د جالوین صفاکه مزدوران یې سکار ته نشه کولی جواب ورکې ها امتیاز رورا د دې بریتو والا متعلق ته سوې لګرانی دی شه رورا دا بورې په کمی لاله غره په هټو کې ګرځي نور بورې ولې راغونډي ها دا لاله هم پکې راوړل جوړ کنه زنده باد دی لاله امتیاز ته دا بوري اوچته کوروره یار دا غوند پدی دا دو بوري مال پدی یو جال کیلو لا اوس پکې لا صفاتی دی رو ماشاءالله ماشاءالله